ضروری نه ده دونی گران گران شان زموږ مجلس ډیر ساده دی کنه خالی وایس شایسته ور لیږو چش ادش دوته آیفون 14 وخت ول اسره چې و پروتي څنګه کسای و و هغه و گزار سوی کی ټاکس وې په دې کی ټاکس وې دلاله خدای ته اٹ کې سے موبائل نہ ہے کنا گارڈ مدا او اٹ مدا ما چھ سے موبائل او نو دارن گا موبائل پر نہ گواڑو سی تر ہا او سی پارٹ دا خوان نہیں بعد پدا دا بعد بس مو جاڈو نہ دسی جوڑے دا تس مو پخوی لے و نہیں پشائے ما تے سبے وا سے پشائے ما تے سبے و بیا یا اما سر رور لبل رور ټلیفون ور وکي سي دای پر فشا بیا زر په خرچا راځي دا ورته ویلې و سه بیا زر لاس پټال واخې د عدالت ورې لاک نو موږ بیا پښه ورې لاک کنه دا رنگه شای بم نه کار سمږي ز ډیر او سلې لرم و سم مطلب زد آلاتو مقابله په سختی کې کوم د خلکو کیسم کیسه مطلب خوشه خلک زموږ چینل په ډیر مینه ګوري سه دماغ یې څه کار کوي مطلب تر یو ماشین وتلی ها بس څوک مطلب کام خوم خوارکای وس بے تعلیم دی بے هنر دی بے چش دی بے اکیڈمی دی مطلب له خلکو سره ناست نه د سوي کنه دغه کم خلک سی یا وتل دی یا سیاست کړی دی یا سبق ویل دی هغه خو د سنجیده دی هغه خو مطلب پر موږ رټه کار سوی دی نو بیا به موږ سره په وشتمانو کې نو مان لیکل خو زموږ